ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نننی ویڈیو زم د هر قسم بیماری په بار کې ده دی بار کې هم ډیرو ملګرو مونږ ته کمنټس وکړه چیرې قاری صاحب ته مونږ ته د بیماری په بار کې داسې قسم وظیفه و خای ځکه نامعلومه بیماری چاته پته نه لګي ډاکټر ته هم پته نه لګي ځکه د هغې ټیسټونه چې وګوري ټول صفا روزي خو داسې یو بیماری پکې چې هغې پته نه لګي یو به څوک وي زموږ د کوردې مسله ده د هغې دپاره هم ډېره اسان او بهترینه وظیفه او ډېر مجرب عمل دی جی تاسو چې کله دا عمل وکړي تاسو ته به ډېره فایده وشي د دې پورې که د چا د کینسر بیماری ولري دا څومره خطرناکه بیماری ده دغه شان ټي وي څومره خطرناکه بیماری ده شوګر څومره خطرناکه بیماری ده او ان شاء الله د دې وظیفې په برکت سره به الله جل جلاله هر قسم بیماری چې وي هغه به ختمیږي ویډیو راسره پوره ګورئ هغې نه مخکې څه خبرې کول غواړم اول نمبر خو دا چې د مونځ په اهتمام کوئ دا زه په هر یوه ویډیو کې یم ځکه دا مونځ یو داسې څیز دی چې کله ته مونځ کې الله جل جلاله به ستا جسم دا به تر و تازه وي ستا زړه به خوشحاله وي د هغې دپاره ما زه په هر ویډیو کې دا ویم چې د مونځ پابندي کوئ دا د الله جل جلاله حکم دی دا په ما او تا باندې فرض دی چې مونږ د الله جل جلاله دا احکام چې په کوم څه فرض کړو چې هغه مونږ ادا کړو په اسلام کې اول نمبر پوره د کفر او د اسلام په منځ کې صرف فرق د مونځ دی مونځ قایم کې صحیح دی جی نو بله خبره ده چا چې زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی هغې خدمت کې دا عرض دی چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړي ان شاء الله بهترین وظایف او اصلاحي بیانات په تاسو کې ملاوېږي نو ویډیو راسره پوره ګورئ ځکه اکثریت خلک ویډیو ټوله ونه ګوري لږ ځای مخکې وروستو کې نو هغه مین مقصد دی پاتې شي بیا مونږ ته کمنټس وکړي یا مونږ ته میسج وکړي واټساپ باندې چې قاری صاحب ته دې طریقه راته وښایي نو د دې مین وجه دا ده ویډیو پوره ګورئ چې په مطلب یې پوهېږي چې دا څنګه کېږي طریقې دې زده کوي زه خو ډېره اسانه لهجه استعمالوم زه چې تاسو پرې هم پوه شي او ویډیو هم تاسو ټوله وګورئ نو جی راځئ وظیفې طرف ته اول نمبر به داسې چل وکړي چې درود شریف په گیارہ مرتبہ با درود شریف ہوئے کہ ہر یو درود شریف درزی تو آسان ہر کلو دا درود شریف فرضی کم چی من بانزے کی وائی اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید دا درود شریف دا مکا بانزے کی ہم وائی تو یہول اس میرے بدا ہوئے دغشان اکتاریس مرتبہ با سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اكتاليس مرتبة داوبي أو اكتاليس مرتبة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين داوبي بيابا سورة إخلاص قل هو الله أحد دا به چې کوم دی درې مرتبه تین بار به دا وکړي درې ځله دغه شان قل اعوذ برب الفلق دا سورت چې کوم دی دا به درې ځله ووي او تین بار به دا ووي دغه شان تین بار یعنې درې ځله بیرې به بیا قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس دا به ووي د دې نه بعد به بیا یولس مرتبه گیارہ مرتبہ بیا نغشان درود شریف پہ درود ابراہیمی درزی کہ ہر یو درود شریف درزی اللہم صلی علی محمد النبی الامی والا آلہ وسلم تسلیما دا درود شریف پہ ہم امید آم دیکھتے ہیں نو چی کل دا پرشو دا دین آباد با پی دا مریض ہم دم کی دے مریض دا دویانے با پی ہم دم کی او دا دے دا پارا چی کمی اوبا استعمالی دا مریض دا غا اوبا با پی ہم دم کی انشاءاللہ بہترین دا سے فائدہ بدر دوشی اللہ جل جلالہ په دې وظیفه کې یو داسې داس دا دومره طاقتور وظیفه ده که د کینسر مرض ولې نه وي که شوګر ولې نه وي دا څومره خطرناکې بیماریانې دي خو انشاءالله د دې وظیفې په برکت سره به الله جل جلالہ دغه ټولې مسلې دغه ټولې بیماریې به ختمې کړي دا ویډیو د هر چا خوښ شوي هغې خدمت کې دا عرض ده چې نورو ملګرو سره یې هم شیر کړي والسلام